زيدي هم دلتا برادي وبدل لي تيجي شمرتوا بكم زيدي عشان فقولت كيزنا تيجي ما عندك ولا شيء هلا هلا دولا موجي برادرا مسامحة يا أبوك كلامي كذا بهم جدا قوي ولا تاشي كذا واي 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 مسامحة أنا بدي بوكي يا ما خيالي كمية جو غلا غلي غلا جيب أنا بكمي جيب أنا بكمي غلا روزي بمبادي يا ولد كذا يا كيالي يا كيالي بقى كما توتا يا سونا غرانيرا لبيزنا راتو توتا
ګولډن سیوان تا شي ګولډن ما نه دا خو پکې شتګر نه خو هم لري حد لا وای کنه هم دا خو بس نه کنټرول کیږي او دا بس کیږي موسی ما نه سبا کیږي ما خلک بغلاګان ته جوړی کیو کنه نن سبا چې کم حال دي پلارو کوڅو کې بس خلک اور خلګان ته ورو دي او دا ځکه نن خو زمونږ د کور نه وړ پټې دل هغه خیر خپل کور مې ځګه نه خبره خو او ته چې بوره ده چې پښتو ته خبره کوم دا زمانه مګول لري روسته پاتې شي ها زمانه خو روسته پاتې شي زمانه ولادي چې حل پکا دي هه لا خو یې په پکا دي کنه چې خرده را وایي یې واچا یې په مشته وایي پدې نه لګي اخر کوي زمانه یې په نا ای مې په ای مې په کارځه ورته پاکستان لا دا قشيره کنه نو لګرو تقریبا نن مسګي غریب تباج مې مسلمان غریب تباج پېټرول نه خونو ګور اسمان سره خبرې ګور کړه او دا لاسګي مسلمان غوري او چینی اوړو خو لا پرېدا اوړو خو بل چا لاندې اورې کنه ویم نو خبره دادا مسلمان چې بجلی ګران شو خلک به بجلی کټ کړو بس شمو د کینې غزور سرویخ کاله بس سیستم بچالو شي شمو د بګینې شمو د بګینې او پېټرول چې نورم ګنج کنه خلک بزانې شي ګری پیدا کی او دا ګاډي ماډي بودري ویم پځې ګره بګرځي مسلمان صحت پېم کی او وازش پېم کی پټای وو کی به خلک ګرځي به خبر دګو چې مړو هم وره پیلمونه نی دمه بیبلی کلتون مرچی مسلمان پا پیلمونو خرچه نکیگی دوام دقا چند رنگی نی السلام علیکم چشمه کنسنگی خیلی دی پا که دا کامیرانی سنگول سنگی خیلی ویم ساده گول دیر وقت بعد میولی دی مخی با دی کل سواد تا بودلو مری تا با دی بودلو پاتای دا اوه دست جی با دی ربانی کل او خوڑا زما خودی نمک مندگی وقتی تا دست رو شوی دی ویم پاتی نکو غریب تبا غریب خلک اوړه نه مونی او تا سره د سجې او د نکمن باندې غم دی اوړه تمې شوی ونه مکمن دی اوړه کور کښته کنه نه اوړه کور نشته نه اوړه نشته نشته غدې کار ور کزان لنو په چر کاروي وړو کی وځه نه ما بچي واخې خو څنګه باندې غم دی ما په کور کې پیسې به مونږ او ته ما په چر باندې خبرې کې راځې چې ډېر کا مسلمانه پک دا ته وګه نه چې پلاټ له پیاز وو څو پیسې لګوم څنګه شي لپاره غریب هغه هنې پیاز مې کې دا څه لورم کني نه هغه تا کړو وې پیاز وو پیاز شي لپاره پیاز کې شي لپاره مې نه به هغه زمانه کې زمانه کې ما دې کړو مې خېم پکې چولې په نورو جو دا په خوا زمانه و دوه سوا کاله مخکې خبره کېږم زمانه دا چې کار بو مې ما غدې د بابري دکان نه وسی دا وګه چا چې کار کو چې زه په خبرو کوم او ته به پیاس جیب ته واځې ها استانه ما خو کازې نه غلو نه نه پځې ها دا او یا دا خزه ما نه نشته او کړه زه زه حکومت مسلمان دې ګرایې تا کو او دې وې ته غلي ها زه ها او څنګه نه نه زه او چې دا کړه یا الله خیر بگیر آجی
ما سوكي بخير بخير ببرا بخير السلام عليكم السلام عليكم سلام يا لك تدخل لي سنة بني وردة شكم دي بيوارة لا باندي كري دي بيوارة بيوارة بني كرا باندي كلنا في البياس را تفتولي دا سمي ما يلا يدا والوالي ووسيدة بوا بسلا غني بكرن دا خستاق بالكون دي خير دبا دا ورد بول في دا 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 سلا بزوز بيسا دا رغلم دا رغلم دا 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 خستاق بالكون لا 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 دا خو ساده ګل دی ساده باده دی دا ټیک چالم سولې زکه داسې چل کړی دی په شیطانه دی دنې ما دغه چې بلټنې دی هغه ما تی ویل ویل پیس خو ګران دي هغې د سوي روبو دی یو پیس درکوي به یو دوه تې راپټ کړه هغې زما دې سره راپټ کړه نو تا ته تشماټو وي نو هغه ظالم خو ما ته م وي چې پیاز یې درنو تختو او ګوره جنګول کوي پښتانه دي دا وران دي کنه وران دي جار دي او در په دې کېږي کنه ایدا درنګړی دی راځي دی خدای سره وایې پښې دې بل راځي چې دې بګی شیطانت دی کنه کنه ما باور نه الکا جوړ دې ما ته بانو کړه ها زما سره خیال کنه زه تا پسې کوم هغه بل دکان نه چمړه په بل اړولې وی تشمو دینه وی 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 نو ما ګوزارو کا خیر دې ګوزارو کا څه تا جوش کړې او څه یې جوش کړې دادی دا دواره چې یو ځای شي کنه جوشانده دي سازي اسی نستا لغی نه وځي رام جات ګوډا وای مې او یو ګل مې نه جام را یو ګل مې نن دی وای ها مې یو خبره خو دې کمه نه ما چې دغلاړي تکړه په بندام زی ما مې یو ګل کوزم ستان روان دی راغلی ما اوس په دې خوښ شم ها مې کاکا دا ځکه کای کنه چې مې دا دې ما کو ساده ګل دی خلا کې ما پرو کنه زه به ما کوم چې شمار تو چې شری وي د پوزي د ټټو خو تا به مې ما کوي ها تا شې دې